له مودو نه مروره بس دی پرېږده زوروره خلک ځان ورباندې کوڼ کي په یوه نیمه خبره ښه د مینې ډک سړی وي خو د مینې ناخبره زره فکر در کې نشته مسلمان یې که کافره ستا په غم کې عمر تېر شو بې تعلیمه بې هنره زه تا وګټله خات شي زما بیله ارمانه بختوره زه تا وګټله خات شي زما بیله بختوره زه غلطي خپله منمه ما غلطي وکړه جانانه زما هسې دغه حال و تا بیخي وکړه جانانه ما به ویلې په کلار شه تا تادي وکړه جانانه څومره لویه فیصله دې سمدستي وکړه جانانه I love you too سمدستي وکړه جانانه اوس ته چېرته کښې ورکه ای زما د بې درکه ای زما د زړګي خانه ای زما د زړه ملکه جدایي زغملی نه شي بېرته راشه ونازکه ما دې نښې سنبال کړي دا پانځیب دا دې کنجکه ما دې نښې سنبال کړي دا پانځیب دا دې کنجکه زه چې زوتې نه ریباره له دې ګډو له کنډکه زه چې زوتې نه فطرته له دې ګډو له کنډکه کډه کوډه دې رانغاړه د لیوال سره ښه کلکه مونږ نه پاتې ده ریباره ستا خواري زما نینځکه چې جانان ترې کډه وکړه مونږ په دې کلي کې څه ډېر زیات مننه مو کومه دغه څه شعرونه مې وایي وایم به لږ صبر وکړئ تاسو به لیټونه نه بندوئ چې زه دلته چغې وایم تاسو به دغلته چغې وایي د عادل ارمان واورئ لږ صبر که نه وایم خو لږ صبر وکړئ چې د عادل ارمان شکریا ادا کړمه دغه د ټولنې شکریا ادا کړمه د دې مېلمنو لږ صبر وکړئ که نه یا او دا هم وایم زه مېلمه یم ما چې کوم شعرونه راوړي دي هغه خو شاته پاتې شو دومره ډېر فرمایشونه دي نو زه به کم کوم خو زه بهرحال ابه هم وایم چې زما سپین ږیری بابا ښه سړی دی ما ته د ټولې دنیا ښه سړی دی زما سپین ږیری بابا ښه سړی دی ما ته د ټولې دنیا ښه سړی دی زما سپین ږیری بابا ښه سړی دی مونږ ملامته یو بخښنه غواړو امن دې راشي باچا ښه سړی دی مونږ ملامته یو بخښنه غواړو امن دې راشي باچا ښه سړی دی زړه مې در تور دی تا مې ورور وژلی له ډاره وایم ماما ښه سړی دی زړه مې در تور دی تا مې ورور وژلی له ډاره وایم ماما ښه سړی دی که صلح راغله مونږ به داسې وایو دغه ملک او ملا ښه سړی دی که صلح راغله مونږ به داسې وایو دغه ملک او ملا ښه سړی دی لیوال ته وګوري او پټ وایي که خدای ته ښه وي نو دا ښه سړی دی ډېره زیاته مننه کومه څنګه مننه I love you too تاسو هم مننه الا پیره بابا راشي الا پیره بابا راشي چې خبر په انتها شي د روپۍ به پاتې نه شي چې د ښکلو په سلا شي د یو ښکلي ملاقات کې دواړه ورک په خپل ذات کې د سلام او کلام وروستو ښه د ډېر احترام وروستو بس په شمار یو څو لمحو کې بېرته تلو او خپل یې وکړي بیا یو څو قدمه وړاندې بیا په بېرته راکتو کې دا دې کوم رقم انداز و چې په دې کې دې څه راز و نه تپوس کړي نه سلا کړي بس زمونږ د زړګي غلا کړي زه په مینه څه پوهېږم ته په ټوکو کې رښتیا شي الا پیره بابا راشي او ته چې داسې په خندا شي لکه زرکه په یو سا شي ته خبرې لیونیا راتاوان به هم په ما شي ته چې داسې شور او شر کړي اوس به ټول کلی خبر کړي بیا د مینې تهمتونه دا کاږه واږه جتونه دلته کار په پیسه کېږي او موږ نه لرو نوټونه یو زموږ خالي جیبونه بل د خلکو پیغورونه یو ناترسه زمانه شي بل زموږ خوار نصیبونه دلته ساس کې هم ګویا شي دلته اوري دیوالونه ستا د مینې راز به تویږي د الزام سپېره بادونه نا خبره به رسوا شي الا پیره بابا راشي واورئ بیا خبر له پښتونخوا شي بیا خبرې له نظام شي بیا خبرې له باچا شي په توبو به توبهګار شي مجبوراً به په ژړا شي عدالت نه که خبر شوي حقیقت نه که خبر شوي د ځنګل په شان قانون دی ریاست نه که خبر شوي دلته ځای په ځای وژنه
نه تپوس ته نه پوښتنه بس عیاش عیاشي ده زوروره بدماشي ده زلیوال بیخي کمزوری مهربانه پاک الله شي هله پیره بابا راشي هله پیره بابا راشي مننه آی لو یو ټو آی لو یو ټو لاندې نه مواصله کېږي آی لو یو ټو ټول ته مننه مو کومه قربان شم څه خلکو وایم ما به وایم وقار جانه څه خلکو دلته وکړي د هر چا پسې ملنډې څه خلکو دلته وکړي د هر چا پسې ملنډې د دین پسې ملنډې او ملا پسې ملنډې څه خلکو دلته وکړي وقاره د هر چا پسې ملنډې د دین پسې ملنډې او ملا پسې ملنډې مفتي او مولانا صاحب هم د دې خلکو نه هېر شو مفتي او مولانا صاحب هم د دې خلکو نه هېر شو دی وکړي د شهید او شهدا پسې ملنډې دی وکړي د شهید او شهدا پسې ملنډې نالت به پسې نه وایم چې دغه خلکو وکړي نالت به پسې نه وایم چې دغه خلکو وکړي تراب او د ممتاز ښکلې وینا پسې ملنډې نالت به ورته نه وایم چې دغه خلکو وکړي ممتاز او د تراب ښکلې وینا پسې ملنډې مونږ چېرته کې د یو ظلم مونږ چېرته کې د ظلم خلاف غږ قدرې ونه کړ مونږ چېرته کې د ظلم خلاف غږ قدرې ونه کړو مونږ کړي د همیش خپلې بقا پسې ملنډې او لیواله مونږ په خپله کې بس دغې ته تکړه یو پښتون پسې ملنډې پښتونخوا پسې ملنډې پښتون پسې ملنډې پښتونخوا پسې ملنډې نالت به پسې نه وایم چې دغه خلکو وکړي تراب او د ممتاز ښکلې وینا پسې ملنډې تراب او د ممتاز ښکلې وینا پسې ملنډې بس نوره مې بیبي لوړ شوه